بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته ښه راغلاست ویم لیدونکو لکه څنګه چې مو په خبرونو کې هم له تاسو سره شریک کړل د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت پخوانی سلاکار وایي چې د اسلامي امارات مخالفه ډله د مقاومت جبهه د امریکا په کانګرس کې د پام وړ ملاتړ لري په همدې حال کې د ملګرو ملتونو سرمنشي وایي په افغانستان کې ترهګري ډلې د بیا راژوندي کېدو په حال کې دي دا څرګندونې دوه ورځې وروسته له هغې کېږي چې د کورنیو چارو وزارت سرپرست د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې له ځانګړي استازي سره په کتنې کې وویل چې نړۍ باید په افغانستان کې د هیڅ یوې وسلوالې مخالفې ډلې ملاتړ ونه کړي خو اوسمهال رښتیا هم دغه اندېښنې تر کومه پورې په حقیقت باندې په افغانستان کې بدلیدای شي حال دا چې اسلامي امارت تل ډاډ ورکړی دی چې له هیڅ وسلوالې ډلې دی سیمه او نړۍ نه ګواښل کېږي او افغانستان کې د دغو ډلو لپاره د فعالیت زمینې شتون نه لري خو اوسمهال که چېرته اندېښنه څرګندېږي او دا مقاومت جبهې نه په کلکه ملاتړ ترسره کېږي بالاخره د افغانستان حالات په کومې خوا باندې روانولی شي دغه مسایل غواړم په دې اړوندو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي عزیز معارج له پخواني ډیپلومات او د سیاسي چارو له شنونکي سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی معارج صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مه شئ ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی معارج غواړم په لومړي سر کې که د دې پوښتنې ځواب ترلاسه کړمه چې د ملګرو ملتونو سرمنشي خپل اندېښنه څرګنده کړې چې نه یوازې افغانستان بلکې په ټولې نړۍ کې ترهګري او افراطیت د غوړېدا په حال کې دی او عرض اندام ترسره کوي چې افغانستان هم له دغو هېوادونو څخه شمېرلی کېږي او وایي چې دا به د سیمې او نړۍ امنیت لپاره یو ګواښ پېښ کړي خو اسلامي امارت دغو ګواښونو ته بیا هم په غبرګ تنده لهجه ویلي دي چې دغه ګواښونه له افغانستان نه هیچ چاته متوجه نه دي خو نړۍ پرې باور نه کوي رښتیا هم وضعیت څنګه لیدلی شو مننه د ملګرو ملتو سازمان خو ته ډېره بیده چې موږ ګورو دا د زبرځواکو هېوادو خصوصا د غربي هېوادو د اصل لاندې ده ځکه دوی زیاتره بودیجه ورکوي خصوصا بیا انګریزانو امریکا دوی ته ډېر زیات امکانات هم برابر کړي دي بودیجه او د نورو داشیانو دوی تمیل کوونکي دوی دي خامخا به دوی خبره مني حتی د دې سرمنشي د ملل متحد په ټاکنو کې چاته یو مقرره په منشي ملل متحد کې چې دی به د بې طرفه د عدم انسلاک د هېوادو له هغه هېواد تابع به دي بیا دا کولی شي په منشي د ملل متحد ته ځان معرفي کړي حتی وویل کېږي چې په هغه کې هم دوی لاس لري چې څوک غوره کړي څنګه یې کوم مخکې روزلی ده د خپله یوناما دفتر له خوا نه او د ملګرو ملتو سازمان د استخبارات له خوا نه بیا یو کس ټاکل کېږي چې دوی زیات ډېر تمایل واخل لري داسې اوس دی وایي د ملګرو ملتو سازمان صحیح ده چې د منشور پر بنیاد باندې دی حق لري چې بعضې اندېښنې نړیوالو ته څرګندې کړي بیا هغه توصیې هم لري چې مثلا توصیه وکړي هغه هېواد ته که چېرې بیا یو هېواد نه یو ځای نه نړۍ ته ګواښي امنیتي ګواښي یا خطر پېښېږي او یا ظلم استبداد یا په دننه په هېواد کې په ملت باندې په اکثریت البته دوی وایي چې 50 پلس یعنی 50 جمع یو یا دا رقم که چېرې دومره ملت بیا باندې ظلم وي ناراضه وي راپاڅېږي بیا امنیت شورا ته سکرتریت یا مجمع د عمومي د ملګرو ملتو یو هدایت ورکوي بیا هغوی یو قطعنامه یا صادري د خپل لایې په مطابق باندې چې بیا هغه تقریبا تر ډېره بریده پورې عملي جنبه هم لري دا اصول که دا درسته ده مګر دا چې اوس وایي چې په نړۍ کې داسې یو حال ده دا د نړۍ عنوان ورکول اصل دا نور مخې لري د اهداف مشخصه کړو بیا دوی زیاتره د اوکراین مسلې ته په یو سترګه باندې ګوري چې د خپله جګړه چې پیل کړې ده او جګړه ته موجوده ده او یا اوکراین سره مرستې کېږي دوی له خوا نه ګوري هغه درېم هېواد ده جرمني حق نه لري مثلا یا فرانسه چې د هغه واسطه چې انګرېز ورکوي یا عرب یې ورکوي پیسې یا امریکا یې ورکوي دا اوکراین ته انتقال کړي باندې دې لپاره دا توجیه کړي یعنی یو یو برات ځان ته واخلي چې دنیا کې ترهګرې ډلو تپلي دي په عامه کچه داسې یو خبره کوي وهم جوړوي خلک متوجه کوي چې داسې یو بحراني راته روانه دا راسو بیا افغانستان کې مشخص غږېږي دوی بیا پلان لري موږ دوه درې ورځې مخکې د لوی درسیز د امریکا خبرې هم واورېدلې ده وویلې دوه مسیج ډېر به هغه ورکړل یا وویلې چې که چېرې موږ احساس وکړو یعنې داسې نه چې عملاً وګورو اسناد مدارک شواهد کړه دوی له کچېره مونږ احساس وکړو دا الفاظ په ډیپلوماسي زب یا په وقتي لحاظ باندې بیا بله توجه معنا لري بیا موږ په هغه وخت کې که عقل لرو یعنې مونږ بیا عمله کوو ته دا
او د ملګرو نه تو د امنیت شورا نه څه ته کولای شي چې په افغانستان لو کې هغه حق یعنی تر اوسه پر حفظ ده یعنی د دوه تړون ته بیتنایی کول او له افغانستانه وتل دوی خپل تر اوسه پر نه مني بله ښاغلی مارج یعنې موږ حمله کړو اها اوس مهال که چېرته یو بخنه وایم یو دا خبرې وکړه حمله کوو یعنی دا خبره دا ده چې یعنې دا خبرو کولای شو دوه مې وویلې مهربانۍ تاسو ویل څه بله په بخښنې سره اوس مهال که چیرته وګورو د اسلامي امارت په وړاندې یوازې د مقاومت جبهې په نوم یوه ډله فعالیت لري چې دې ډلې ته هم په د امریکا په کانګرس کې ویل کیږي چې تر ډیره ملاتړ جلب شوی ده او د دوی ملاتړ ترسره کیږي دغه خبرې هم په داسې مهال کیږي چې دوه ورځې وړاندې د اروپایي ټولنې له ځانګړي استازي سره د کورنیو چارو سرپرست وزیر وویل چې نړۍ د نور په افغانستان کې له هیڅ یوې وسلوالې ډلې ملاتړ نه کوي افغانان د نور خپل حال باندې پرېږدي خو اوس مهال مسله برعکس لیدلی کیږي که دغه ملاتړونه ولیدلی شي یا هم داعش او القاعده د یو ګواښ په توګه هم په افغانستان کې مطرح کیږي چې دوی د سر راپورته کولو په حال کې دي موږ او تاسې نن سبا په افغانستان کې رښتیا هم څه وینو حال دا چې داعش مات شوی بلل کېده هماغه وخت چې امریکا دلته شتون درلوده خو اوس مهال د مقاومت جبهه چې دلته د اسلامي امارت په وړاندې دریز نیسي او نړیوالې که هم ملاتړ ترسره کوي آیا دا د یوې بلې بدبختۍ د پیلامې په معنا نه شو بللی؟ ګوره دغه یوه خبره ما ګرځې څو بار کړې دي ملت په مختلف تلویزیونونو کې دغه داعش ساده خبر نه ده چې جوړېږي منځ ته راځي جګړه هم ساده خبره ده دغه د مقاومت جوړول هم ساده خبره ساده په کوم معنا چې هلته تقریبا د زرهاو د لکو ډالرو خبره نه ده هلته د میلیونو نسوا خبره ده بیلون خبره ده دا د افغانانو د طالبانو د خپله د دغه څو ډلو تپله داعشانو کار نه ده چې تا هلته مدرن د نننۍ دنیا ټکنالوژي وسله ګرځوه یا هغه مقابل لورو وسلې ته جواب ورکوه یعنې داسې وسله باید ته ولري علاوه له دې نه چې څومره ته به لوژیستیک مصارف کې الباسه مرمۍ وسله ډوډۍ خوراک تنخوا ماشو معیشت د ژوندو دا انتقالول دا آسونه دا تیارې دا هلیکوپټرې دا درون دا په غر غر توغندي دا ساده خبر نه ده دل شاته ډېر لوی لاس ده لوی لاس لوی قدرتونه دي خلاصه دوی جوړوي دوی راولي مثلا که چیرې دا خبره نه وي په افغانستان کې طالب سل فیصد حاکمیت لري په افغانستان کې سل فیصده وایي خاوره ماسره ده ولې طالب ورته غږ نه کوي چې راسه پلاوی دې راولېږه زه د انتقالوم هره سیمه ته چې ته وګوره کوم چې کېده طالب چپ ورته ناست ده حکومت داریم را کول چپ حکومت نه یم چپ نیولی ده فرصتونه ساتم دمته تاسو ته بهرنیانو ته وخت ضای کومه تولید هر څه مخته نه وړمه حکومت یې موقته مسؤلیت هم نه اخله نو دلته خو پروژې دي تاسې یقین وکړئ پخواني مشران دغه د شمالي ډلې او د مقامات او دا داعش خراسان دا تاسې پوښتنه وکړئ دلته خو ستا په لندن د جوی کې غونډې کوي ځینې غونډې کنسلېږي اوس بیا روان دي بل چېرته غونډې کې خیر موږ ته چې وویل څه مه وایه دلته مې یوه غونډه موجود وه په نویستم د اپریل باندې دلته غونډه وسوه دوی ماته داسې یو فشار ده کلکې نیولي که تاسې جنګ ته لاړ نشئ خلک راټول نه کوي تاسو ټوله دارایي ضبطو او ټول شتمنۍ بانکي او مادي او معنوي درنه اخله نه خپله دوی مجبوري یعنې دا ټېله کوي چې لاړ شئ جنګ وکړئ جګړه وکړئ هلته تنظیم او ترتیب وکړئ داعش په نوم داعش خراسان په نوم د مقامت له کومه څه له کومه کېده وسته یو څه وسته چې پخوا د نجیب په وخت کې ګودامونه ټول خپله مسعود وړي وه پټ کړي وه خو د میډیا ټول ورځ طالبان راوویستل هېڅ چا ورته پرې نه ښودله یو عادي توپک باندې ته جنګ کولی شي او نه مورال د جنګ لري نه قومنده درسته لري نه سالم مدیریت د جنګ لري خو امر د ته په فرانسه کې پروت نو ډله د په ترکیه او په لندن او په جرمني کې پراته دي له دې چې تاته وایي په ویدو ما د جنګونه کې خو څو ورځې سختګي ویدوګانه د پخواني د لیلي دشتې شهیدان د راوویستله چې دغه د اوس یې مړه کړي طالبان هم مړه کړي دي دې خواته د پخواني عسکر ښودله دا هغه مې شخص وه خو هغه هم خلک اوس ته دا دروغ کوي دغه کښې نه خلک وو وضعیت څومره غریب بېچاره دي بله خو ښاغلی مارج تل اصل خبره بله مهرباني دا چې لوی درسي د امریکا بله خبره دوه مې وکړه چې موږ څار اوس هم په افغانستان کې لرو معنا یې دا ده چې دوی ګزمه چې کوي دا واقعیت ده طالب خو نه وایي اما خلک په خوست کې ننګرهار کې فلمونه یې واخیستله درونه هلیکوپټر یې ولید یا تیارې ولیدلې بخښنه غواړم درون تیارې چې له دوبۍ نه او استانبول تایبټ آباد نه راځي افغانستان ګزمه کوي دغه ټول مسایل د دوی خبرې اترې دلالت په دې کوي چې دوی مقدمه دي نړیوال چوکار کوي هغه ته یو مقدمه دي بستر هواروي
شرایط ته سنجول کی زمان سنجول کی طرفه سنجول کی مصارف سنجول کی یو میکانیزم چوکاټ جوړی په هر پروسه کې الټرناتیو ورته ګوري دا ټول دوی جوړی مخکې له مخکې نه دوی شایعات کوي میډیا ځینیتونه ټول راټولې سروې کې تقریبا تر ډېره بریده پورې چې خلک څه نظر لري څه وکړو په کومه لالار څو مطالعه ورته کوي دغه ټول ابا سنجول کېږي داسې دوی سیاست برعکس داسې دوی ویلې دلته موږ ترګوره پر وړاندې مبارزه کوو معنا دا ده چې دوی ترګر راوړي دوی چې ویل ترګر نشته مرا فکر داسې ما ترګر شته دوی چې ویل ترګر شته فکر مې چې هلته نشته اوس یې وایي په افغانستان کې شته معنا دا چې نشته دوی وایي چې مبارزه کوو یعنې نه کوي دوی وایي چې موږ ځپو یا معنا دا دوی راوړي پروګرام دې ته روانه دوستم ته هم وظیفه ورکړه سوې سړی حقایق وایي دا خلک نه پرېږده دا خبره راضی د مقاومت داعش خراسان په نوم باندې دا د فعالیت کې ولې کوي یوکرین مسله جنگ ته شروع کړی دی او څه فکر دې پاتې شي یو څه تهدید هم جوړی په خپل مرکزي آسیا ته ایران په دې باندې پیږي چې دلته سعودي پیسې دي چین ته تهدید جوړی بل مخنیوی هم کوي د روسیې چې هغه اوس د دې لپاره چې امریکا تهدید نه کوي د یوکرین انتقام وانخلي ګرم اوبو ته هند ته افغانستان ته ورسي خپله روسیه چین ایران اړیکې نیولې طالبانو سره طالبان خو نه وایي موږ پرې خبر یو اړیکو سره نیسي ناز ورکوي امتیازات ورکوي حتی دی ورته سې په رسمیت دې پېژنو یا یو ډیپلومات اوس منو بیا وروسته کرا کرا سې دنیا ذهنیت برابر سي او د دوی تړون ته مراجع سي بیا موږ تاسو په رسمیت پېژنو دا کیسې وسره کې امریکا پېږي طالب خو په وړیا توګه استعمالېږي چې دوی استعمالېږي ځکه ایران په دې پېږي چې داعش دوی په ضد ده په وړاندې ده که دې خو نه افغانستان داعش راغی له هغې خوا له عراق هم داعش پرې راځي بیا نو ایران ته مشکلات جوړېږي دی طالب ساتي سې جنګ ایران ته لاړ نشي جنګ په افغانستان کې طالب یې او دا جنګ وکړي له هغه سره داعش سره ځکه د وسلو د امکاناتو بله خو ښاغلی مارج تاسې په خپلو خبرو کې د مقاومت د جبهې یادونه وکړه چې دوی څلاو امکانات له کمه کوي په تش لاس خو جګړه هم نه کیږي په طول د تاریخ کې افغانستان وسله نه ده پیرلې له نړۍ هیوادونو څخه خو بیا هم افغانانو ته دا وسلې په واک کې ورکړلی شوي دي د نړۍ نیابتي جګړې په افغانستان کې تل روانې وي خو اوس مهال چې اسلامي امارات واک ته رسېدلی دی دغه نیابتي جګړې پای ته رسېدلې بللی شي دا چې نه په هیڅ صورت په یو نه یو نوم به په افغانستان کې دغه جګړه د نړیوالو لخوا بل خصوص د امریکا لخوا روانه ساتلی کیږي نه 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 موږ ګورې دغه د فکري او ذهني او تیوریکي به دا وسنجوو چې آیا موږ داسې ذهنیت جوړ کړی ده داسې یو پالیسي جوړه کړې داسې راټول شوي داسې حکومت لرو چې نړۍ ته قناعت ورکړو چې تاسو ګټه په افغانستان کې بدون له جګړې نه تامینېږي دا د ما ګټه دغه مې پالیسي راځه چې معامله سره وکړو یو خو د بالراو سیاستونه جاسوسي ګوډاګي یو تعاملي سیاست په دنیا کې کیږي دنیا سره جوړه سره تعاملي سیاست کله چې دولتونه جوړ سول نظام منځ سره راغی حکومت منځ سره راغی بیا اولیه کمونه کمونه اولیه نه خلک راپورته سره کرا کرا دلته وروسته تعامل معمولا دنیا کې شته دا خپله راکړه واکړه نه تعامل ده تجارت هم یو تعامل ده دا ناست هم تعامل ده اړیکې هم تعامل ده دغه وخت چې دا کار کېدو بل دولت سره لاس یو کوو درېمې نیوه بیا حق همداري کوله دا هم تعامل و داسې سرحدونه تعینېدل دا هم تعامل و ډولونه فرق کوي معمولا دغه تعاملي سیاست نن په دنیا کې شته که چیرې موږ تعاملي سیاست ته اوس آمادګي لرو آیا که نه لرو موږ څه کوو دغه ایران ته موږ څه وایو څه دلیل ورته وایو ایران ای تا ګټې چیرې وایي د ما ته هغه ګټې د ما چیرې ما ته څه راکړې که ورته وایي څه درکړم چی شته آمادګي لرو نه لرو یعنې دا یو ډېر لوی بس څه نه چې راکړې پیسې و دا یعنې په اومیاتو کې څه سره جوړ کړو د مشکل لرو که نه لرو تاسو د اوبو مشکل دی نو لرو که نه لرو تا آیا ګټه هماغه د 1993 کال د میر عباس وایدا او د موسی شفیق تړون ته ځي هغه وایي زه ځم موږ ځان کوي درالې کې هغه د موږ په ګټه ده تا ته 20 متره مکابه اوبه ویسي په نکه شپږ بیزه کاله زه ځم ځان کوي ته اوس اته نه نه جوړ کړی یو سلو 50 متره مکابه په فیسا نه کاټه تا دې ما تا ونه کې تا ته د کوهک په نوم د برق جوړې اته ما په اوبه بیرته په هلمند په نیمروز کارځي دا خو معنا دا ده چې هغه وخت تاته خو اجازه نه او تا ته هغه وخت چې دغه د سیستان مسله په نوم نسن هم کال کې مکمهن د موږ په سړیتوب چې کله مستمره وو لاړه تا سره حال کړله تا ته ویله ته بلته نهر نه جوړې بیا په همدغه دورس قرۍ دورس مادهیي تړون کې 15 ماده کې اوسېږي چې غیر هغه 20 کیلومتره اوبه چې تا ته درځي او بیرته بیا دې خواته راځي دغه دې هغه ته ګوډ سره خواته دې
د نیمروز سیمه ته نور تا ټول وب افغانستان خپل د بابا غره نیول تا خدا مثلا په پاکستان سره د جوړن په مسله کې موږ مشکل لرو کنه لرو که خاور وبخو ناس نو ناری و چې آزادم که افغانستان آزاد خلاص اشغال خلاص تر مارګری پر اشغال نه ده پاکستان پنجابیان نه ده اشغال کړی دا افغانان دي که پنجابیان دا افغانستان ده که پاکستان ده ازغان تا در باندې باندې ته داوی کې چې باندې دیوال نه چپ خو مطلب دا ده چې دغه مسایل موږ کله تشریح کړي کله حکومت تر خپله وزیر خارجه په نوم سرپرست ده او سرپرست مسؤلیت نه اخلمه کله دې ته پام وکړو موږ دا کړه البته سو دې ته چې جګړه پردي سره قام ده کله چې جګړه په بهر کې جوړیږي کله چې د بهرنۍ په ډالر باندې پیسو جوړیږي کله چې دوسته پردی ده دا جګړه د موږ نه ده دا د موږ په ضرر ده په دې باندې ماشومه باید پوه سي یو لیوران باید پوه سي سالم خو پوه باید سي کله پېږي هغه سالم هغه هم لیوانی ده جګړه هغه ده چې موږ یو وخت په 1390 کال کې کوله خپله سیلاوه او توره او توپک هم په خپله توپخانه د کندارو په پلچرخي کې جوړوله بارود خپل وسکم خپل او پیسې خپل او خپل وسکم هزار بونه اما کله چې بیا روس ان په ولا سو وڅښتم کار کې دا د عبد البادی قزل باغ د دیوان بیگی د دیوان علام مشر دی چې و سکم و کې جوړ دا یا مچا با په وخت حکم شو د قادر بیر چې بر احمد پاچا سکه ځان بر سیموزن از پښت مای تا با ما دا د موږ سکه و په وخت جوړ دا هاندې د میرویس نیکه په وخت جوړ دا زکه بیا موږ لاندې موږ جنگ دوه موږ جنگ چې انګریزان سره موږ په اتلس نام کالو کې خپل پیسې وغن په نس نو سم کې و دې ته موږ وایي چې ولاړ تل والی مو کړه کارمانی مو کړه دا چې تا د پردای په سپینه ماڼۍ کې له رېګان سره دې رهبران ناست دي او کارمل د تاشکن راځي او بیا دلته بیا په مجاهدین د دولتونه په پاکستان کې جوړیږي د طالبان حکومتونه له قطر نه سازماندي کې چې لویه پرتې د امریکا ده او توپکونه وسطې راځي د پردو ډالر د پردویو که دا شل کاله حکومت هم پردی و وسم پردی و دالرم پردی و دوم لري بله خو ښاغلی مارج اوس مهال دغه اندېښنې او بالاخره له مقاومت جبهې په نوم له جبهې څخه د امریکا د کانګرس ملاتړ اسلامي امارت څه پیغام لرلی شي ستاسو په نظر دوی چې اوس په واک کې دي دوی خپله یوه وسلواله مخالفه ډله که چیرته لري او دا د امریکا له ملاتړه برخمنه کیږي نو بیا هم دا د یو فشار د وسیلې په توګه په اسلامي امارت کارولی کیږي یا دا چې نه ممکن له همغې جبهې څخه ملاتړ ترسره شي او د اسلامي امارت په وړاندې دوی ودرېږي کله چې بهرنیان دا غیر مسؤول جغرافیو کې یو مسؤول جغرافي یو غیر مسؤول چې افغانستان دا ما توضیح کړي ضرورت یې اوس نشته نو کله په دې جي کې چې یو حکومت جوړوي ډیزاین کوي دې ته یو الټرناتیو هم جوړوي که مثلا دا چپس یا سالت پراس یا دا خپله بغاوت وکړي بیا بل ورته وي او په ځمه کې همې شرط پوزیسیون اپوزیسیون ساتي تعدید په شکل باندې ساتي دا له ډېر پخوا نه ده هغې وخت کې چې امیر عبدالرحمن خان چې مقتدر آینی فولادي پاچا و دوی به ایوب خان ورته تعدید غوندې همیشه استعمالوه حتی په دوران کې ورته ویل که امضا نه کوي ایوب خان امضا کوي مثال په توګه داسې په کوم حالته پورې و که څنګه نه و تعدید همیشه هلته موجود به و د مقاومت ډله تاسو وګورئ چې دغه تقریبا نه نیم میاشتې مخکې برنارد هنري لیوي هغه یهود چې په فرانسه کې سره ټول جنګونه دنیا ته زمینوي اوه نیم میلیونه ډالره احمد مسعود ته ورکړل بیا هلته پروژې جوړ کړې چې یو پارک کومه کوڅه چې یوه د مسعود په نوم یې کاو داو کرزی صاحب هم راغلی او نور مغه ټول ته پخاره دولو کښې ناست ځکه هغه زورور و هغه چې هر څه وتره پاتې و تلیفون یې د محمد مسعود زویه له رئیس جمهور فرانسې سره کښېنه او دوی له ملاقات او تجربات نه و چېرې دا هم سره وګوره چې یو شخصیت یې جوړ کړو هغه هم ته راغی کښېناست وایي راسته وګوره یعنې زورور خلک و هغه وخت نه پروګرام کراکرا شروع شو موږ ویل موږ ته موسقه پا راغله همدغه پیسې په ټولو څلوېښت هېوادو د اروپا او په نورو کښې تر تلسیم سول یو څه چې مظاهرې وکړه ما همدغه تلیفونونو کښې بخرانو تلویزیونونو کښې به چغې ولې خلکو ته چې داسې یو پروګرام روان ده تدابیر باید ونیول سي خو خیر کور د طالبانو وادم چې هغه جونه تصفیه کړله دوی ته یې وښوده چې تاسو چې نه سي کولی مګر هم دوی خو اوس کوشش کوي په کار دې ته اوس طالب څه وکړي آیا دا خاوره د موږ ده که نه ده دغه طالب مالک ده که نه ده حکومت ده که نه ده ته و دا ستا ده که نه هغه جواز ظریفي یو وخت وزیر د پخوانی خارجې د ایران وویلې و امریکا غوښته چې موږ سره جنګ وکړي راغله جنګ یې کاوه موږ پوه شو چې جنګ نو کوي موږ دومره وکړه چې د عقل دغه جنګ د ایران له خاورو نه لرې کړه دګه ژبه بایشان و جنگی دیم
یعنی معنا یې د هغه حوثیانو یمن مسله وه، انصار الله، او دې خواته د سوریه او د عراق مسله وه، یعنی جنګ ورته وی وړه. و دغه بحران را روان ده. موږ آیا دېنه ګټه اخیستی سو کوم پلانو ته لرو که نه؟ که نه څه کوی، د قده قرباني خو نه سو اوس دېنه ځان بچوی سو که نه څه کولی. روسیه خو کوښښ کوي چې خپله پخواني شوروي هېوادونه د هغې زندرارې ښه بانه یې جوړه ده، تو ورځ عسکر زیاتوي په نوم د سرحد په دې باندې تاجکستان ته هم دغه قرغستان کښې به مسله جوړه کړه، عسکر یې جبري جای کړه، همدغه ترکمنستان ازبکستان دا ټول دوی ته راځي خپل قوت جوړوي. ایران هم خپل تدابیر نیسي، هغه د ورځ په ورځ باندې دوی ورته تڼو ته پاسګاه وایي. پاسګاګانې نهه دانې وې، یو سلو څو دانې سوې، اوس به تقریبا درې نیم سوه نورې لګیا هغه په ورځ جوړوي خپل سرحد خپل پروګرام مخته بیایي. پاکستان خو د امریکا د قناعت ورکړی، د افغانستان جګړې مې ګټه وکړه، بله وسې اتوم اتوم هغسه ټول ازغان تارم په دې نس کښې فتاو دا قبایلي سیمې هم ځان ته پلې واخېستلې. چین خو هغه د په ډبلیو ټي او کښې مثلا په ورلد ټریډ اورګانایزیشن کښې ځان شامل کړ، ټول خوراکي توکي خرڅ کړه، ته اروپاو ته دلجي په راوړله. یاتهته امریکا د اندازونه پرې د کورونا مسله ورته را وړاندې کړه چې اوس خوا ته پروتوکول لرمه، دلته د ده خوراکي توکي دا څنګه کړمه. بله ښاغلی مارج، که باز هم راټول کړو، اوس مهال اسلامي امارت که چیرته واک ته رسېدلی دی، دوی وایي چې نوره جګړه په افغانستان کې ختمه شوې ده او هر هغه هیواد چې ستونزه لري لا ډیپلوماتیکو لارو د لموږ سره حل کړي. خو رښتیا هم نړۍ چې څه غواړي، آیا دغه مسایل د خبرو له لارې له اسلامي امارت سره حل کول غواړي یا دا چې نه نړۍ تر اوسه کوم داسې تصمیم نه لري او که د مخالف جبهې څخه ملاتړ ترسره کېږي نو طبعا بیا هم افغانان بدبخته کېږي، دوی بې وزله کېږي. نو دغه وضعیت که چیرته همداسې دوام پیدا کوي نو حل لارې ستاسې په نظر ورته څه کېدلی شي؟ ګوره دغه امارت اسلامي چې ده دا ټول به ملامت ته ګوندې که پاک سپېڅلي خلک شته، د وطن ته ژمن خلک دي، متاسفانه دوی تعداد کم ده. مرم دوی په منځ کښې لویه کسان بیا د رهبري البته مسکر تعلیم نه ښایي، دوی کښې بیا داسې کسان شته چې پردیو پروژو ته کار کوي چې دوی زور هم نه پرې رسېږي، او دوی دوی کولی شي د خلکو استخبارات فعاله کړي که د هغوی په لاس بیا استخبارات نه وي، که دوی تثبیت کښې وګوري او ملت ته یا قانون ته یې که نهسي کولی ملت یخوا د خل سوا کښې دا کسان دوی دا کار کوي. او که په ټوله کښې بیا طالبان د بهرنۍ پروژه وي خو بیا مشکلات وي، او که نه وي بیا چېرې نو دوی خو بیا نه تدابیر نیولی شي مثلا یو معامله له امریکا سره وکړي چې ته څه غواړې راسه خپلې ګټې دې او د موږ ګټې څه شوي، یو دولت په حیث د یو حکومت په حیث باندې موږ ته باید وکتل شي. د لارې د حل دا ده، بهترینه لاره حل چې یعنې واقعت سړی ووایي، بهترینه لاره حل هغه داسې طالبان بېرته دوهې تړون ته مراجعه وکړي، همهغه درېیم بند دی چې دوی ورسه لاسلیک کړی او مجبوره هم دي چې وکړي. دا فشارونه په همدې دي، دا د مقامت ډډ راپورته کول هم همدا ده، پخواني کسان راغستل هم په ډول ډول په دې باندې فشار دا ده، دغه تهدیدونه هم چې داعش دا قصې چې دي دا هم ټول مسایل نه تنها چې بهرني اپا لکه اوکراین او روسیه او ایران او چین دا لري، په دننه په دې باندې فشار هم دا ده، داسې په رسمیت نه پېژني، تعذیرات پرې جوړوي، لا شاید نور تعذیرات هم پرې جوړ کړي. یا احتمالات د ده سره دلته بحث موږ په بهر مجامع کښې واورېده چې د تور لیست مسله بیا راپورته کوي او د طالبان رهبران باندې قود بندوي چې نور بهرني کنفرانسو کښې ګډون ونه شي کړلی د تور لیست په وجه باندې او د تورست په نوم باندې دا ورته کوي، او کېدای شي د افغانستان پروازونه هم وتړي. داسې انګېرنې موجودې دي، نو تقریبا حتی تجارتي او نور مسایل کچای شي دوی باندې اوس دا وایي که دوی نور اقتصادي مشکلات راړي په ملت زجه راځي، دا ولې دوی ته لاره جوړه کړې چې دوی مثلا هغه کښې حتی د قطر دفتر ورته محدودوي او کورونه چې په بهر کښې دي شلوي ته هم تکلیف نه جوړ کړي. دغسې خبرې موږ له انګرېزانو داسې خصوصي واورېدلې چې امکان لري په دې طرو باندې کار کېږي. نو دا له مخکې نه مخکې زه د افغان په صفت خطر احساسوم هم دوی ته وایمه چې تاسې باید د دوهې تړون ته مراجعه وکړئ، هغه درېیم بند کښې څنګه حکومت جوړېږي هغه رقم چې تاسو امضا کړی د روسیې او امریکا هلته هغوی هم څه که هغه ناظر وه هلته، او دا سند یو قي سند په حیث باندې ملګرو ملتونو امنیت شورا کښې ثبت شوی، ملګرو ملتو سازمان او د هغه ټول غړي یو سل درې نوي هېوادونه هم څه نه شي کولی. نو دې ته مراجعه وکړه، مننه کوم، راسه زحمت جوړ کړې، حکومت جوړ کړه، حکومتداري، معیاري حکومت، کابینه، قانون، دغه مشروعیت ټول په نظر کښې ونیسئ، نړۍ به هم تاسې وپېژني، د افغانستان به له بحرانه بچ کوي، افغانان به بچ کوي، خپله بقا لپاره هم کار وکړي. دغه د محب قصه صحیح ده چې دا یو څه هزارهګانو دا خلک راپورته کېږي د پښتنو سپکاوی کوي، اما دا لوی عبرت ته طالبانو ته عبرت په دې ده چې بیا ټول مشرانو ټول کسان چې غلط کارونه کوي چې بیا دغسې په دنیا کښې سپک، مننه کوم، پرېږده دا یو اوږدهي برخورد و، مګر هم په عمومي کچه باندې داسې عبرت وته
فکرو کسی که عزت و زرت د الله پاک پلاس کې ډېره زیاته مننه د مثبت بدلون په هیله کور موادان ښاغلی معارض چې په بحث کې مو راسره برخه واخیستله. لیدونکو په بحث کې راسره ښاغلی عزیز معارض پخوانی ډیپلومات و چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي د اندېښنو چې په افغانستان کې داعش او القاعده یو ځل بیا د سر راپورته کولو په حال کې ده. دا به سیمه او نړۍ لپاره ګواښ وي. په دې اړوندو مسایلو راسره بحث او خبرې اترې درلودې. په دې سره خبري ساعت هم پای ته رسولو. تاسې هم منندو یم. پاتې وخت په خیر.